अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू ज़ल बया तासो टोल ته प्राइम कैरियर कोचिंग एकेडमी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल ته پراتک باندې خوش آمدید هر کله کچری تاسو به د چینل باندې نو وی نو دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ اګه ویډیو مخ خوښ شي خپل ملګرو سره دا ضرور شیر کړئ مونږه already د فزکس کلاس 10 چې کومه ده د په اړه کې مونږ کمپلیټ لیکچر ورکړی دی په د چینل باندې موجود دی مونږ ته اخیره چې کومه Numericals پاتې وو د Geometrical optics چپټر نمبر 12 Numericals نن کو نو راځو Numerical نمبر 1 تا تاسو ته ما جست ډیټا کلیکټ کړی دا تاسو د دې چپټر ایکسرسایز کولاو کوئ نو الته به تاسو ته په نظر باندې راځي تاسو په دغه بوک کې وګورئ نو تاسو ته درکړی دي چې یو object ته د height څومره ده 1.5 سنټیمټر ده د object size تاسو له درکړی دا 1.5 سنټیمټر ده ټیک شو او بیا چې کومه د mirror نه د distance ده نه د 20 سنټیمټر ده او کوم mirror مخه ده چې دا پروت د radius of curvature هم تاسو له درکړی ده 30 سنټیمټر already دغه تاسو کلیکټ کوئ د مطلب ځان پوه کوئ نو تاسو ته چې distance of image د mirror نه فایند کړئ چې دا په کوم ځای کې جوړیږي د distance فایند کړئ او د image size معلوم کړئ یعنی height of image چې کومه ده معلوم کړئ نو انتهایی آسان دي ځکه چې نو تاسو له درکړی ده چې concave mirror ده اوکې concave mirror ده نو ولنه خبره خدا چې د دې سولوشن موږ راځو کنه نو موږ ته چې کوم mirror equation موږ کیلکولیټ کړو او به تاسو کتلې تاسو به یاد کړئ په یاد باندې ان شاء الله زګه چې کنسپچوالي موږ الته ډېر کلیرلی د ایکویشن پروف کړی دی چې 1 over f is equal to 1 over distance of object plus 1 over distance of image اوکې دا دلته موږ غواړي سو distance of image زموږ غواړي نو آسان کار دا دی چې په دې ځای کې مونږه 1 over distance of image په خپل ځای باندې پریږدو 1 over f په خپل ځای باندې او دا د خو نیگیټیو ته راځي 1 over distance of object کنه نو وسو غره دلته 1 over distance of image is equal to f distance of object اوکې دا LCM می واغس نو distance of object minus focal length already تاسو به پوهیږئ چې focal length خو دلته شته distance of object لچې دی کې focal length multiplication ورکوم نو داتې راځي بیا distance of object خو دلته شته خو focal length نشته نو distance of object لبوازه کې multiplication کوم په focal length کې اوکې دا اوس مانه distance of image غواړي کنه نو distance of image cross multiplication وکړو cross multiplication نه کوي چې دا inverse یعنی دا invert کیږي نو دا definitely invert کیږي خبر باندې پوښی کنه numerator به denominator تر جو denominator به denominator به numerator دي اوکې نو دا موږ سره اولنې چې کومه د distance of image د لپاره کوم فارموله ده دا موږ سره رااله خو دلته focal length موږ سره نشته نو یاد ساتئ چې کومه calculation موږ کړی دی how can we find the focal length of concave mirror او هغه already تاسو conceptually بیان کړی چې برابر دی 1 over 2r دا څنګه پروف کیږي لیکچر لړۍ چې کومه ده په د ډسکرپشن کې مالینګ ورکړی دی البته یا تاسو چینل ته لاړ شئ او هغه ځکه چې کومه پلی لیست ده د چپټر نمبر 12 Geometrical optics پاګه کې دا وګورئ ټیک شو انتهایی ایزی دی نو د دې نه چې کومه تاسو فوکل لینث معلومه فوکل لینث از equal to 1 over 2 او ریډیوس اف کرویچر تاسو سره څومره ده 30 دی اوکې دا نو فوکل لینث از equal to 2 کم 2 15 2 30 نو 15 کم 15 سنټیمټر چې کومه تاسو سره فوکل لینث کیلکولیټ شو اکثر دا غوړې په MCQs کې راځي تاسو له جست ریډیوس اف کرویچر درکړی او کنکیو میرر درکړی نو تاسو ته چې د فوکل لینث فایند کینو کدا فارموله درته معلومه خود راسته تیروي ځکه چې کنکیو میرر لپاره دا فارموله او کنویکس لپاره سیم فارموله د خو صرف منفي ساين به سره لګوي اوکې دا اوس معلوم شنو ګورئ دلته وګورئ چې distance of image په خپل ځای باندې پرې دا فوکل لینث څومره ده 15 ده ټیک شو distance of object درکړی ده 20 ده اوکې دا distance of object درکړی ده 20 ده minus focal length درکړی ده څومره ده 15 اوکې دا نو داسې چلو کوي چې distance of image په خپل ځای باندې پرې دا وای او په دې ځای کې چې کومه کیلکولیشن وکړي کیلکولیټر په زرا واله ما چې 15 له تاسو په 20 کې ضرب ورکړئ پر ملټیپلایډ بای 20 دین راځي 300 ټیک شو 20 مینس 15 5 تی راځي اوکې دا نو 300 ډیوایډډ بای 5 5 کم 5 35 صفر نو ډیسټنس اف ایمیج از ایکوال ټو 60 سنټیمټر تاسو را دا ایمیج کومه ده دومره فاصله کې جوړ شوی دی اوس پاتې شو د هایټ اف ایمیج خبره نو یاد ساتئ چې زبر د میگنیفیکیشن د فارمولې نه چې کومه ده هیلپ اخلم magnification فارموله څنګه ده ټیک شو نو راځو په باندې خبره کوو magnification فارموله چې کومه ده الریډي اصلي کله شمه چې magnification اصل کې height of image او the height of object په منځ کې راشو ده یا magnification چې کومه ده distance of image او distance of object په منځ کې راشو ده
خبر باندې پوه شو کنه. نو زه داسې لیکلی شم چې هایټ اف ایمیج هایټ اف آبجیکټ ډیوایډډ بای ډسټنس اف ایمیج ډسټنس اف آبجیکټ. یارانو په دې کې به کنفیوز کېږئ نه، دا خبرې مونږ کړي دي په دې چپټر کې. هغه لیکچر ته تاسو لاړ شئ، دا لیکچر یې وګورئ. اوس هایټ اف ایمیج څه معلوموم؟ نو انتهایي اسان دی. هایټ اف ایمیج په خپل ځای باندې پرېږدوئ از ایکول ټو ډسټنس اف ایمیج او هایټ اف آبجیکټ به څه شي؟ دا به کراس ملټیپلای شي. ډسټنس اف ایمیج کراس ملټیپلای نه، دلته دا په ډیویژن کې دلته به څه لځي؟ ملټیپلیکیشن ته به ځي. هایټ اف آبجیکټ او ډسټنس اف آبجیکټ په خپل ځای باندې. اوس پکې ویلیوز پوټ کړئ. اوکې دا ډسټنس اف ایمیج تاسو کیلکولیټ کړی دی څومره دی؟ 60 دی. اوکې دا او هایټ اف آبجیکټ تاسو پته ده 1.5 دی. اوکې او ډسټنس اف آبجیکټ چې کومه تاسو پته 20 دی. نو هایټ اف ایمیج از ایکول ټو، نو داسې چلو کوئ چې 60 له اول نمبر ضرب ورکړئ 1.5 کې. اوکې دې نه به راشي 90 او 20 باندې چې کومه دا ډیوایډ کوي. اوکې دا نو دلته وګورئ هایټ اف ایمیج از ایکول ټو 90 چې زه په 20 باندې ډیوایډ کوم ما سره څه راځي؟ 4.5 راځي. 4.5 سنټي میټر ما سره راځي. نو دا تاسو سره د دې ایمیج چې کومه هایټ دی دا هغه راغی. خبره باندې پوه شئ که نه؟ ګوره هایټ اف آبجیکټ چې کومه تاسو سره 1.5 دی او د ایمیج 4.5. اټ مینز دیټ چې دې د آبجیکټ میګنیفای کو، ایمیج چې کومه غټ جوړ شو. دا خبره باندې پوه شئ که نه؟ او دلته ډسټنس اف آبجیکټ 20 ده، ډسټنس اف ایمیج چې کومه 60 ده. یعنی دا آبجیکټ د میرر ته نږدې ایښلی دی. نو ایمیج چې کومه په 60 سنټي میټر کې انلارج ایمیج چې کومه دا څه شوی دی؟ جوړ شوی دی. ټیک ده. د دې چې کومه تصویر دی هغه هم ډېر انټرسټینګ وي، خو په دې ټایم کې چونکې ما سره پیمانه نشته کنه دا کنه کې میرر دی. اوکې دا دلته چې کومه دا ریډیوس اف کرویچر دا چې کومه پرنسپل ایکسس دی. خبر باندې پوه شئ؟ دا ایمیج چېرته دلته ایښلی دی، آبجیکټ چېرته دلته ایښلی دی. نو دا راځي د پرنسپل فوکس نه دا تیریږي، دا راځي او داسې دلته یو بل څه کوي، دا کراس کوي یو بل سره چې کومه دا کوینسایډ کېږي که نه. نو دلته چې کومه د دې ایمیج جوړېږي او دا ایمیج د دې آبجیکټ نه څه شی دی؟ انلارج دی. آلریډي چې هاو ایمیج کین بی فارمډ ډیو ټو concave mirror or convex mirror په دې باندې موږ لیکچر کړی دی. تاسو لاړ شئ او دا لیکچر یې هلته وګورئ. نو په دې باندې به تاسو نورم په اسانه سره څه شئ؟ پوه به شئ. ټیک ده. اوس چې دویم نمبر کومه کوېشن تاسو له درکړی دی ستاسو په کتاب کې، هغه داسې دی چې یو شمع د کینډل دی. اوکې دا کینډل د دې چې کومه سایز دی دا 8.0 سنټي میټر دی. اوکې دا یعنی 8.0 سنټي میټر دی. او د دې چې کومه ډسټنس دی د دې میرر نه یعنی کنویکس میرر دی هغه دی 300 mm. اوکې او بیا چې ایمیج کومه جوړیږي نو دا جوړیږي 3.0 سنټي میټر. دومره په ډسټنس باندې ایمیج جوړیږي. نو تاسو ته وایي چې فوکل لینث معلوم کړئ او هایټ اف ایمیج چې کومه دی دا معلوم کړئ یا سایز اف ایمیج دا معلوم کړئ. اولنۍ خبره خو دا ده چې میرر دلته کنویکس دی. نو کنویکس میرر خو دی ټیک ده، خو د دې کنویکس میرر د وجې نه چې کومه فوکل لینث دی د دې نو دا نیګیټیو دی. خبره باندې پوه شئ که نه؟ نو د دا ایمیج چې کومه جوړیږي دا به ورچوال ایمیج وي او دا به اپوزیټ سایډ ته جوړیږي. د دې کوم پالیشډ سایډ چې دی دا به اپوزیټ سایډ ته جوړیږي. دیټس وای د ډسټنس اف ایمیج سره زه دلته نیګیټیو ساین څه کومه دا لګومه. لیکچر وګورئ او دا سرچ کوئ چې د کنویکس میرر نه د ایمیج فارمیشن څنګه کېږي. پښتو او پرایم کیریئر PCCA شیرینګل ورته ورکړئ نو تاسو ته به دا لیکچر راشي یا پلی لیسټ ما ورکړی دی، پلی لیسټ کې دا تاسو وګورئ. ټیک ده. اوس اولنۍ خبره خو دا ده چې دا 300 mm چې کومه دا زه څه ته اړومه؟ دا زه سنټي میټر ته اړومه. ټیک شو که نه؟ نو سنټي میټر ته به څنګه چې ما ته دا پته ده چې په 1 سنټي میټر کې ما سره 10 ملي میټر وي. ټیک شو که نه؟ نو زه به داسې چلو کوم چې دا چې کومه 300 موږ له راکړی د MM دا په زه په 10 باندې ډیوایډ کوم، یو صفر به د صفر سره کینسل شي. نو 30 ډیوایډډ بای 1 نه راځي 30 سنټي میټر ته دا څه شو دا کنورټ شو. ټیک شو؟ ملي میټر موږ سنټي میټر ته واړو. اوس موږ فوکل لینث معلومو نو موږ سره آلریډي اکویشن شته. ټیک شو؟ سولوشن له به راشم چې 1/f is equal to 1/distance of object plus 1/distance of image. اوکې دا فوکل لینث معلومو. نو فوکل لینث ډېر ایزیلی موږ څه کولی شو؟ فایند کولی شو. خو آسان کار دا دی چې اول نمبر د LCM والی کومه چې مخکې طریقه موږ وکړو نو ډسټنس اف آبجیکټ ډسټنس اف ایمیج دلته ډسټنس اف ایمیج پلس ډسټنس اف آبجیکټ. اوکې دا اوس چې کومه دی دا څه کوي؟ focal length is equal to distance of object distance of image divided by distance of image plus distance of object. اوکې ده که نه؟ لکه یا کراس ملټیپلیکیشن وکړئ یا ډایرکټ څه شی ورته وایي انورټ یې کوئ. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ په دې ځای کې اوس جسټ پوټ د ویلیوز. نو فوکل لینث از ایکول ټو ډسټنس اف آبجیکټ تا سره څومره دی؟ 30.
اوکې دا 30 سنټیمیټر دی. ډسټنس اف ایمیج تاسو سره څومره دی -3 سنټیمیټر دی. اوکې دا ډسټنس اف ایمیج -3 دی او پلس ډسټنس اف آبجیکټ چې کومه تاسو سره څومره دی دا 30 سنټیمیټر دی. اوکې دا نو فوکل لینث از ایکوال ټو زبردست چلو کوم چې کیلکولیټر براواله ما نو چې کیلکولیټر سره واله ما نو ګورئ دلته 30 ضرب 3 30 3 90 -90 شو ټیک شو او په دې ځای کې چې کومه 30 -3 27 راځي سره راځي 27 راځي. اوکې نو f is equal to 90 divided by 27 تاسو کوي نو تاسو راځي -3.3 سنټیمیټر دای سره لا دای فوکل لینث رااله. د خبره باندې پوه شوي کنه چونکه میرر کنویکس دی اټس وای دلته فوکل لینث سره نیگیټیو ساين هم راغی چې د کنویکس میرر د لپاره موږ د فوکل لینث کیلکولیشن کوو ځان سره یاد وساتئ -1/2r به دا راځي. لیکچر کې دا مونږ کړی دی ام سی کیوز کې هم دا راتلی شي. خبره باندې پوه شوي کنه. اوس پاتې شو د هایټ اف ایمیج خبره. نو میگنیفیکیشن موږ ته فدر چې میگنیفیکیشن برابر د هایټ اف ایمیج ډیوایډ بای هایټ اف آبجیکټ او دغه میگنیفیکیشن موږ سره برابر هم د ډسټنس اف ایمیج ډسټنس اف آبجیکټ دوه ایکویشنز کمپیر کړو. کمپیریزن موږ سره څه راځي چې هایټ اف ایمیج ډیوایډ بای هایټ اف آبجیکټ دی ډسټنس اف آبجیکټ. اوکې دا هایټ اف ایمیج راو باسه شابه دي نو هایټ اف ایمیج از ایکوال ټو ډسټنس اف ایمیج وزي ملټیپلیکیشن لا ډسټنس اف آبجیکټ په خپل ځای باندې کوي ویلیوز پکې پورټ کوي شاباش. ډسټنس اف ایمیج تاسو سره دی -3 دی. اوکې دا height of object تاسو سره څومره دی 8 دی. اوکې دا distance of object تاسو سره څومره دی 30 دی. اوکې دا نو ګورئ 3 * 24 -24 اوکې ډیوایډډ بای 30 نو کیلکولیټر راولئ او 24 به ډیوایډ کړئ په څه باندې په 30 باندې تاسو سره به څه راشي چې 24 ډیوایډ کړم په 30 باندې -0.8 height of image is equal to -0.8 سنټیمیټر. اوکې دا نو دا تاسو سره څه شی راغی د هایټ اف ایمیج چې کومه ده تاسو سره کیلکولیټ. اوکې دا نیگیټیو ساين مطلب سره نیگیټیو ساين په مطلب باندې بتاسو په اسانه سره څه شوی پوه شوی به هله لرم چې په دې لیکچر باندې به تاسو پوه شوی د مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو موږ یوټیوب چینل لایک سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور پریس کړئ چې پر روان ټیم کې کوم نیو اپډیټس دي کوم نیو لیکچرز دي هغه تاسو ته په اسانه سره ملاويږي. ثانک یو. الله پامان.